کچیر مسجد خراب سو چال منزونه نه پکې کول د دې مسجد په مزکه کې نه پخسل یعنی کرل یا خرسول یا بدلول یا بل یو داس په کرایه ورکول دا سید کنه د سی راب سو کتابو ته مسجد مزکه سی یو ور وقف سی بیا که څه هم خراب سی نه پخسل نه د په صحیح یعنی خرسول یا بدلول یا کرایه باندې ورکول وغیرہ مسجد مزکه تر قیامت پورې وقف لل کیږي لکه څنګه سورۃ المحتار صفحه نمبر 551 جل نمبر 4 کې راغلی دی دغه رقم فبحر رايك صفحه نمبر 421 جل نمبر 15 قال ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ وهو مسجد ابدا الى قیام الساعه لا يعود میراثا ولا يجوز نقله ونقل ماله الى مسجد اخر سواء كانوا يصلون فيه او لا وهو الفتوى فدی باندې فتوا هم دا چې مسجد ځکه نه بدلی دلای سي د مسجد ځکه نه خر سي دلای سي د مسجد ځکه نه چاته وراثت پد کې دلای سي کڅوک لمس کې کی کې نه کی ک مسجد خراب سي و نړیږي خالم ځکه پات سم څوک دام ځکه نه استعمال ولې نه څوک کرلای سي چې اوار میدان جوړ سم څوک دام ځکه کرلای نه سي